سوليا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الذين يطيقونه فديه طعام مسكين صدق الله العظيم جرانك تنكو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دي بي تي على الفلاح ببروجرام كيوزل زما مولانا فاز محمد جنیدی تاسو تاسو مخاطبمه ګرانو کتونکو د حیعل الفلاح په پروګرام کې زموږ موضوع دا دروجی مسایلو شپګه مبرخه ګرانو کتونکو مسلسل اوم د غرنګي د رمضان المبارک په میاش کې د رمضان المبارک حکم مسایل چې دی هغه تاسو ته بیانيږي سم مسایل مخکې پاتې شو تیر شول او کم چې نور مسایل دی داستا بیانېږي کم ضروري مسایل نو اغه په ترتیب سره اول نمبر چې کومه مسأله ده ناغه د مسواک په اړه کې ده چې آیا د رمضان المبارک پر وجو حالت کې مونږه مسواک استعمالو لشو او ک نه نو بالکل مسواک استعمالول د رمضان المبارک په حالت د ورځې کې بالکل جائز ده چې څومرتبہ څومره زلت مسواک استعمالولو لشي عمره ته دایز ده کيو سړې وایي چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حدیث مبارک ته چې لخولوف فمصائمی چې هغه بدوی د روجادار د خلی اتيبو عند الله من ریح المسک چې غد مشک او د عنبرونه په نيز د الله باندې ډیره زیاته غورا ده اګم درو جہدار چې د مېدی د خالی کېدل په حالت کې د دن کم بدوی رازي نو دې رو جہدار داسې داس مقام الله جل جلاله ور کړې ده چې د الله جل جلاله د خاطر خورا کوسکاک د پرېخه ده د مې د خالی شوي ده او چې مې د خالی شي نو دا أغینا بدوی راخیږي رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمایي چې لخلو فمس فایمی چې دغه بدوی چې د آد می دینه روزي د انسان او دا روجه دار وي د دا د خوراک او سکاک نه کول د وجه نه مې د بدوی کی دغه بدوی د دا روجه دار د دا خلینا اتی ابو عند الله من ریح المسک دا غټی رضات خو خو وی الله جل جلاله تا د مشک د دمشق او د عنبر نوم چې کوم خوشبو با... کوم خوشبوئی بهترین دان هغه د دا بدبوئی د دا روجه در دخلی دا. دا بیا بدبودار نه وی بلکې دا ډیره بهترین او ګرځي پنيز د الله جل جلاله به ولي زکه چې د الله جل جلاله له خاطر خورا کوسکاک پرې خېد نو کې یو کس او ای چددا بدبوې د خولې ناراضي او ته مسواک استعمالې نو په مسواک سره خو د بدبوې ختمي له همدې ځابه مسواک نه استعمالوم دجهز نه دي نو نه د مسواک ځان ځله فزائل دي ځکه چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د مسواک مبارک فرمای و چې السواک مطهره للفم و مرضاته للرب د مسواک دا د الله جل جلاله رضا من ثیا پدی کې پر تا ده او د خلید لپاره پاکواله دي نو دا هیڅ ځان له فضایل دی, دی بالکل په کی استعمال چایز دي خو احتیاط به صرف پدی کې چې دستا وری اغه زخمي نشي ځکه چې دا, دا وری چې دی دا ډیر نازک ځای دی نو کچارت دستا دا مسواک داسې تیرو او لرجې سخته او غته په غاخونو باندې مګلو او اوري درنهولګې دو زخمیشوي ندغه ټایم کې بیا ته احتیاط کاوه یو خپکار داسې مسواک نرم مونږه استعمال کو او بل د سخت لرجې والے وانه خو زکه چې د سخت لرجې و علاقه له اوري زخمې کوي او که جوغ جوغ مسواک استعمالې نه غي سره د ستوري زخمېږي نو پام ځواباندی او په صحیح طریقه سره په مسواک استعمالې او احتیاط وکې په دې کې چې ته د سخ لړګي والے مسواک استعمال نکې د نرم لړګي والے مسواک استعمال کې چې هغه د استوري زخم نکې نو که ورې د زخم مشوي او د غینې وینې رووته نو ته بل اړتکه کې کچرت کې دا وینې د دې لاړو سرا برابر وو او یا په دا سیوا وو او دستانه تیرې شوی وو نو د پدی سره د ستارو جماعتي او کچرت کې د غلاړي د دديده سپينوال سيووب ددي ويني پرنګ ماندي د ويني رنگ پکې زړشويو يا د ويني رنگ سوروخ اوغه لګو يني برابر د دي لاړو د دي سپينوال سره برابر نو نو په دي صورت کې بیا د ستارو جا ندمات خو په دي کې بیا احتیاط کوچي دا ته 13 کې کچرت کې دغه وینا ډیر و او ته 13 کله لا د وینی سرواله د لاړو پسپینوالو باندې سیوا شو یا د غي سره برابر او د دسته 13 شونه په دې سره او جماعتي له همدې په دې کې به احتیاط کو اوس وقته د مسواک په زیبان خلک اکثر ټوټ پیس هم استعمالي اگر چي سنت طریقه مسواک تا د په چارندام کې مسواک استعمالول د دې په زیبان کې تا چرته ټوټ پیس استعمال کو په هغه سره دستا هغه سنت نه ادا کیږي کوم سنت چې په مسواک سره دي کوم ثواب چې الله جل جلاله تعالی په مسواک باندې درکې هغه تعالی بیا پټو پیسن درکې اگر کاږي کې صفایي اگر که تو وایې چې پټو پیس کې صفایي ډیر راځي خو لیکنته هغه ثواب د مسواک د استعمال دون نه ملاويږي چې کوم تا ته پټو پیس باندې یعنی ټوټ پیس ته استعمال وکوم ثواب تا ته ملاويږي نه تا ته نه ملاويږي بلکه په مسواک باندې بدغه ثواب ته ملایوي نه دا ثواب صرف خاص ته ترمسواک پوري نه تر ټوت پیسه بوري نو مونږ په دې کې احتیاط کو چې درمزانون مبارک پر وضو کې مونږ ټوت پیسه استعمال نکو ولی ځکه چې ټوت پیسه کې قسمه قسم اجزا استعمالي چې هغه خوشبوئي پری دي او بل هغه خون پیدا کوي په خوله کې نو کداغه خون تعیر کو او دا خوشبوئی خامخاتیریږي او د دینه مخک مسائلو کې تاسو ته دا بیان شو چې خوشبوئی لګول بالکل جایز دي ولیکن دا سي خوشبوئی بونې چې هغه لوګيوي چې کلوګي کول او اکثر داسي لرګي دي د عود چې هغه خلک په اورب او پسکروټو باندې کې دي هغه خوشته خوشبوئیږي نو کچرته کې دغه خوشبوئی یا گرباتي دت لوګي کې او د دې د لوګې د ستا 13 شو د دې د خوشبوئی په شکل د لوګي کې وی او د ستا 139 روجا ماتیږي نو د غرنګي ټټ پیس استعمالې د لسره د ستا روجا ماتیږي ځکه چې ته غوت ځان ساتلې نشې هغه د خلی د دنن نه دي نو له هغه ټټ پیس سره روجې ماتیږي او په مسواک سره نه ماتی او موږ ل پکار دي چې موږ د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم په طریقو باندې عمل وکړو او موږ ته ثواب مېلو شي نو کوم ثواب چې موږ ته په مسواک مګلو باندې ملاويږي هغه په ټوت پیسه استعمالولو سره نه ملاوي کته دوا وي چې په دې کې صفائی ډیره د ماته په ټوت پیسه باندې ثواب ډیر مېلو شي نه دا ټوت پیسه په استعمال سره تاسو ثوابو نه ملاوي دغه ثواب صرف خاص تر مسواک پورې هنده غرنګي او کوم عطر چوي پرفیوم وی نو کدا عطر انسان ولګي یا پرفیوم استعمال کی خود د دې د خوشبوئی اگر ک ارسم رم ډېره وي نو په دې سره روزه نماتی ولی زکه چدا یو قسمه له خوشبوئی دا خوشبوئی استعمال په روزه کې جایز دی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خوشبوئی استعمال کړی دا خو ک چرته ک داسي عطر وي یا داسي پرفیوم وي چې اغه اغه لوګي کوي او اغه لوګي تاته رولو نپدې سره روجه ماتې یا اکثر لدا سی وی چې د دې خولي د بدځې کیدو چې د دینه بدبوې راځي د دې لپاره یو قسمه لا یو سپری ملایوي پدې میډیکوز دکانونو کې پدغه میډیکوز کې چې دغه یو قسمه لا دوي استعمالي چې هغه کله په خولي کې د دې سپری او کې نور څه نقصان نور رسي خولي کې ترخونه نه پیدا کوي لکه د عام عطر چې مونږ په خولي باندې اومغو د یو قسمه لا سوزيواله پیدا کې چارتکې د دغه بدوی ختمېدل د پاره تا دغه سپری په خوله کې وکړو په دې سره د ستارو جا ماتي هم دا رنګي یو بل مساله دا چې هغه درنجو ده چې آیا پرنجو استعمال سره زموږ د روژي ته نقصان رسی او کنه نه بالکل درنجو په استعمال سره زموږ روژي ته هیڅ قسمه نقصان نه ملایوي رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نه یو صحابي پوښتنه وکړله چ اشتكيت عينيه چې يا رسول الله زما سترګي غش شکایت کئ زما سترګو کې تکلیف ته درد کئ افاکت حل وانا سو ایمن نو آيا کزرو جیمه نو په حالت د ورځې کې زه رنج استعمالول شم رسول الله صلی الله وسلم ورته فرمایل چې ااو تمام اف که دا لیکلي دي ک چرته رنج پد سترګو کې استعمال کول د دي خونته په ال کې محسوس کو پاره سره هم روزنماتیه احادیس مبارکه پاغه باندې بشماره موجود دي همدغه رسیول اکرم صلی الله علیه و سلم بو اکثر تلقین دا کول خلکو ته تا شکل تاسو د کیږي نه تاسو پستر کو کی رنج استعمالوي خو اسمد رنج اسمد رنج او سرو رنج دبر رسیول اکرم صلی الله علیه و سلم استعمال اول ځکه چې رسول الله مبارک فرمایل د دسترګو باندې غټوي او د سترګو نظر تیزوي نو دا اسمد رنج استعمال سنت دی بلکې دا د سترګو چې کوم تکلیف او درد وي نو هغه هم ختمي نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د رنجو استعمال اجازه ورکوه په حالت د روجي کې نو له هغه پرنجو سره روجا نماتي اوس په خو چې کوم د در دردونو تکلیفاتو د در سترګو د پاره پرنجې استعمالېدل وسوخه خلک اکثر د دسترګو دراپ استعمالي دسترګو دوای نه په سترګو دوای اچولو سره روجا نماتي اگر که داغي خون او زیکتا په الکه محسوس کړلا خپاري سره روجا نماتي هم دا څنګه د غوګ دراپ دي د غوګ په دراپ سره روجا ماتي او کنه په غوګ کې کم دراپ استعمالي کیله دستا غو درد کي خارخ کي داغي د دا پرخل دراپس دي <applause> د ارېده پر خپل اساس کې دی اغه چې استعمال کې نه آیا په دې سره روجماتي کې او کنه ماتي کې نه لکه چې د ډېره هم مسله دا خو په دې کې بعض علما وایي چې ماتي کې او بعض علما وایي چې نه ماتي خو لکهن به تر خبره را ده او صحیح خبره را ده چې په دې سره روجان نه ماتي کې <applause> زګه چې دلته کې په غو کې پردلګي دلی ده او هغه پرد مخ کې او بنو پری دي نلحهزه کوم دووي چې په استعمال لغي نغه دماغ او گیډ ته نزي کوم چې رسول الله مبارک فرمایلي دي چې کوم دوي دماغ او گیډ ته لاړ شي نو په هغه سره روزه ماتي نلحهزه دغه دوي اغه نه دماغ ته زي او نه گیډ ته زي نلحهزه په دې سره روزه نه ماتي بل د پوز سپریدا اکثر په دي یخني کې یاد چای لرجی وي دغه پوزه بندي ن دغه د پارادیس پريګي نو د پوزیس پر په حالت <تصالح> د روجه کې پدې سره روجه ماتيږي د سترګې ډراپ او د غوږ په ډراپ سره روجه نه ماتيږي او د پوزي پر سپری کولو سره د ستا روږی ته نقصان رسی روجه د ماتيږي ځکه چې د پوزي او د دماغ ترمنځه بالکل څه رکاوټ نشته څه دیوال نشته چې هغه مخکې د وایمنې بلکې هغه د وای ډایریک د دماغ ته ځي له لهاذا د دې پوځ چې کوم سپریدا هغه په حالت د روږی کې کول لسته د پاره جایز ندی بلکې په هغه سره دستا روجه ماتي کې چرتکی استعمال لوي هم <coughs> د غرنګي اکثر زمونږه ارونه خويندې هغه اعتکاف تکین بیا په اعتکاف کې لامل وای شي مندي لامل مکه وای صابون مې استعمالوي هم د غرنګي عام روجه کې د اتکاف نه علاوه هغه وایي چې تاسو لامل مکوئ بي ضرورتا نو ایا د بي ضرورتا یا د ګرمۍ د وجنه یعنی مخکې چې کم مې روجي وي اغه په سختي ګرمۍ کې وي نو ایا په ګرمۍ کې لامل له سنگ دي او چروجدي وي او د ډیر زیاته ګرمۍ تکلیف وي درته یا زړه دی خرابيږي د زړه د خرابېدل د وجنه ته لamba کول شي او کنه شه بوله په دې سره روجا ماتي کې او کنه ماتي کې نو بالکل پلامبا سره کاغه بي ضرورت وي او کسر د ضرورت وي نو دستار او جا نه ماتيږي او روجي ته لامبل د اس ضرر نه ورسې ځکه چې د محبوب كريم صلى الله عليه وسلم نه احاديث مبارک روایت وي صحابي فرمای وي رايت النبي صلى الله عليه وسلم بالعرج عرج دا یو مقام او په هغه مقام کې رسول اکرم صلى الله عليه وسلم دا صحابي فرمای ما وليدل یا صب على راسه الماء وهو صائم نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم په خپل سر مبارک باندې او براچوله حال داو چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روزه دار من العج او من الحر یا رسول الله مبارک تګو تگیو. د تګی واري د وجه نه رسول الله مبارک با په سر باندې راچوله او یا ډیر سخت ګرمي وه نو یکینن چې په عربو इलाکو کې ګرمۍ ډېره وي او چې ګرمۍ د انسان اوشي نه تن تن تند ورتره ملاوي تند ورتره پیخيږي نو له هاذا महوب لیسالات او سلام به ضروره به ضروره صرف د ګرمۍ د وجنه صرف د تند د وجنه په سرباندې او راچولي دا جایز دي خو لیکن اکثر زمونږ رونه اغي په خپل کې وورني سي نو یکینن چې په دې سربې د ستارو چې شاید چې ما تشي زکه چدا او بدهستا لاړو سره ملاويږي چې تا ووره په خول کې نیولې دا د خول کېږي نو چې دا ویل کېږي دا د لاړو سره مکس کېږي او دا بیا دستا دا او بوتيريږي نو له هغه څخه په دې سره ک دا او بدهستا تیر شونه په دې سره د روجماتي اومده غرنګي ک یو انسان دې هغه نسوار کې نسوار دا په خول کې واچې ک دا غي لاړو سره دا غي زایقې ملو شو او تیر شونه په دې سره د روجماتي نلې هازه دغه سيزونه کې مونته احتیاط کوله پکړدي الله کریم جل جلاله دې مونږ او تاسو ته په دې مسایلو باندې د عمل کولو توفيق رانصیب کړي او آخر الدعوانه ان الحمد لله رب العالمین